نفلی عبادت کی څومره زور او پاور الله تعالی اچولې دی. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ، او دا حدیث دا ترمیزی حدیث دی. امام ترمیزی دا حدیث په ترمیزی کی روایت کړی. انس ابن مالک فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او فرمایل چې کله انسان سبعی منز په جماعت باندې اوکا جمع اوکا ثم قعد یذکر الله، بیا د سبعی منز نباد التکینی او الله یادی ذکر کا ار یو ذکری درود پاکم دا اللہ ہم ذکر دے، رسول اللہ ہم ذکر دے، یا صرف دا اللہ ذکر کا لگیائی دے لگیائی حتی تطلع الشمس، تردی پورے چنور روخی جی مکمل او دے ناس دے. ثم صلی رکعتین، دو رکعت ازموستا سمرا ٹیم پہ لگی 2 منٹا یا 3 منٹا یا دیر پہ اہتمام باندے انسان 2 رکعت کا 5 منٹا. ثم صلی رکعتین، بیا پو مغزے کے ناس دے او صرف 2 رکعت منزی ہوک دیتے ویلکگی اشراق منز، کم از کم 2 یا 4 رکعتا خو کم از کم 2 رکعتے ہوک. حضور علیہ السلام حدیث الفاظ واورے پا دغو نفلو باندے مونگو تاسو پر څومره ثواب دے. حضور علیہ السلام فرمائی کانت لہو کا اجر حجت و عمرت. حضور مبارک فرمائی پا 2 رکاتو باندے تا سشے اگاٹا پا نفلو دے اشراق منز نفل منز دے پا 2 رکاتا باندے حضور مبارک فرمائی دے اجر یو قبول شوی حج او دو عمرے دے. بیا بچا په ذہن کې راتلای چې دا عمره او حج ثواب بلګ غوندې کمی او هغه بلګ غوندې زیاتی. په حدیث کې 3 پیر الفاظ رسول الله پسې دا ویلي دي تامتن تامتن تامتن. حضور مبارک فرمای هغه حج چې ته 100 لک روپۍ ولګي او په اخلاص باندې وکړي، اکثر پاغي کې انسان نه ریام راځي، خو چې په اخلاص باندې وکړي او څنګه ثواب یې دی، څومره ثواب د هغه حج دی چې دغه 2 رکعات نفل وکړي الله د رضا لپاره وکړي، بعینه د دغه حج ثواب د هغه حج بالکل برابر دی. نبی علیہ السلام 3 پیری ستا شک ختم کا تامتن، پورا ثواب دے گورا دا حج و دا عمرے تامتن، پورا ثواب دے دا حج و دا عمرے تامتن. 3 پیر نبی علیہ السلام او فرمائل چه چرتا پا ذہن کے دا بیام را نشی او تا دا ہوائی چه رکی دیشی دی حج کے بلگ غند ثواب کمی نا. حضور مبارک فرمائی سیم ٹو سیم بالکل برابر 19-20 ثواب دا دغی حج پا ثواب کی او دا اغی حج پا ثواب کے نشتا انسان تا ملا ہوئی. تاسو اندازہ اکڑے 2 رکعت نفل اس دیت تاسو سوچ اکڑے کہ انسان روزانہ بنیاد باندے 2 رکعت که سړی نوم نه ګټي یو خو سړی چې نظما نومم چې د حاجي شي پرېږده مونږ ثواب سره کار دی. دا سړی چې حج لزیم دا خو نوم دپاره نه ځي ثواب دپاره ځي. ته ووایه چې ته روزانه 2 رکعته صلات اشراق کوي او ستا 40-50 کالم عمري په سینکړو تعداد کې په نام اعمال کې دستا حجونه راله او په سینکړو تعداد باندې ستا په نام اعمال کې قبول شوي عمرې راله. قیامت پر ورځ باندې چې کله یو کس راوستی شي او هغه له نامه اعمال ورکا الله تعالی ورته وفرمایي دا لږه وګوره څه ځان نه خو شهر پسې نه دی اچولی چې ګوندې ظلم هم ورسره کړی لږ یې وګوره. نو چې کله نامه اعمال هغه سړی ګوري نو په دې کې به حجونه ویني، حجونه عمرې، دی به حیران شي، دی به وایي خدای پاکه ما خو دا حجونه عمرې نه دي کړي، ځکه چې ما تا خو حج او عمره صرف دې ته یو چې حج او عمرې له لاړ شو، دا خو دومره ډېر حجونه عمرې دي. الله ورته فرمایي دا د هغه د صلات اشراق او د دې او د دې او د دې چې کوم الله تعالی دا د ټول د هغې حجونه عمرې دي چې الله ته هېر کړی نه او الله تعالی ستا په نامه اعمال کې لیکلي. ته به وګورې